د انوج شرکت څخه؟ عدد یو داره؟ انوج پر روغتون که دی؟ پر روغتون که؟ پا کم روغتون که؟ دو قلقه چه نره ولی ولی زو خواه بره دلم دا دیر شو استو چه زده کورتا بوتلم کنیز مش خو ایه انوج رو سلام رورا
ډاکټره تا عدتیه شری واستو د نن چې کوم مریض هغه زما ورور دی ته ماته دا وشه غلی عدتیه د دې نه په څنګه کې مشکل د ساو خلک هیڅ لري بله د شپږکلنۍ رئیس د شراب او سګریټو څخه بله ته ګوره ښاغلی عدتیه ستا ورور که چیرې دا ستا په وړاندې کوي او یا ستا په پټه کوي په دواړو کې د ده تاوان کیدلی شي دا وارې خو هغه وژغورل سو مګر هغه چې په کومو حالاتو کې دی باید تاسو پر هغه پام کوي نو هیله کوم پام پر کوه تاس خدا نوچ سره واستاوه؟ تاس خبر است چې هغه د نفستنګۍ نه جوړې لري تاسې هغه شرابو څښلو ته ولې پرېښوئ ها تاسې هغه دغه ځای ته راوستئ ډېره زیاته مننه پر هغه به زه اوس خپله پام کوم چې کومندان اشوان ټاکور دلته راغلی دی د دې ځای جرمنه د جیش څه 25 فیصده کم سوه او د دې بغیره دا ستا د فونتون فیس دی او دا د هغو کتابو پیسې چې تا غوښتې وې که دې بل شي ته ضرورت دی نو ټیلیفون راوکړه زه به یې ماښام درته راوړم وروره ما فکر کوئ چې ته دفتر ته ځې زه هم سمه ده پر لارې به دې تاکم خپل جوس چې وچښه دا رښتیا دي تا به زه په چپلاخه والی وای ولې به پټه خوله سزا راکړه ته د هغه غواړې چې زه د ننه وروسته شراب ونه څښم نو ولې په خپله خوله نه راته وه بیرېږم چې ته ماته جواب رانه کړې چې ته غټ سولې مګر یوه خبره په غور سره واوره نوجه ستا ژوند ستا نه زما دی ته ځان دپاره نه بیا زما دپاره ژوند وکړې ډېر کوچنی وې ما په خپل غېږ کې ته لوی کړی یې د مور پلار په شان ته خبر یې انوجه ته خبر یې چې په دې دنیا کې ستا نه بغیر زه بل څوک نه لرم که به ته یو څه وسوه زه ژوندی نسم پاتې کېدلی که ته وکړې که نه وکړې زه ستا سره ډېره مینه کوم وروره زه بخښه غواړم زه د هر شي دپاره بخښه غواړم زمینه در سر لرم اسما خبر صرف نظر مگر زوانو چه دو بدلار و اندیوالان سر جناس و لار پریرده کنیه یه واقع سامه دورو را پر زن پا پام کوم ورسا نا وقتا کیر منه نه دختای پامان شایستا چی مرا ورسی بانی جوڑی کی جوڑی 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 شایستا چی مرا ورسی بانی جوڑی کی جوڑی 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 گیلی نوری کی
هغه دي راز مز برور مشه برور خوش کو ورته کړه دا سلام رزان وجه کښنه کښنه سلام ده انوجه سګریټس کې یا نسکم دو برواج نه پر راغلی وو ویلی چې د ازموینې پارچه نن ماښام د مدیر صاحب په الماری کې پرتې دي چې په هر رقم موږ دغه ازموینې د پارچو څخه کاپي واخیستله نو هغه به موږ ته 15,000 راکړي یا یاره تاسې وګورئ دا وارې په زه ستاسو سره نه یم ته ولې په خپل فکر زموږ طبیعت را خرابه دوی ټوله ښه وایي انوجه او ته خبره چې دا کار ستا څخه پرته نه کیږي او هغسې هم تا ورو د شرابو او سګریټو څخه منه کوي د پرېښولو څخه خو نه ښه خبره ده که پیسې ګټو نو باید پر یوه ځای وګټو بهر دواج ته په ووایو کار به وکړې مګر 15,000 نه 20,000 په زنجه اخلو دا ورور کلپ مات کی د ازموینې پارچې نه یې وړلې بلکې خپله ټوله دا په هغه کلپ کې بنده کړله ښاغلی شیرواستوه کوم هلک چې د لږو پیسو لپاره خپل د ملګرو سره یو ځای غلا کولی سي نو د دې څه ضمانت دی چې د لږ نورو پیسو لپاره د بل چا وژنه هم کولی سي صاحب انوج به هېڅکله دغسې ونه کړي هر څه چې وسوه هغه د ده کوم اکلي وه ګوره ښاغلی شیرواستوه زموږ کار دا دی چې شاګردانو ته درس ووایو کاچلانو ته پناه نه ورکول که مې ستا د عزت فکر نه وای کړی نو دی به ما پولیسو ته په لاس ورکړی وای ستا چیر ثبت ما ولیدی نو ما فقط د عزت پوهنځي څه پسې اخلم یا صاحبه داسې مه کوه زه ستا سره ژمنه کوم له نن وروسته انوج هېڅکله دغسې کار نه کوي که یو وارې دغه دغه د ده پر تندي ولګېدی په هېڅ پوهنتون کې به اجازه ورنه کړي دا د ده د شخصیت خبره ده هیله کوم صاحبه سامه ده ده ته ووایه چې موږ ته د پلټنې د کمیټې نومان راکړه چې زما په وسه پرای زه به یې وکړم د هغه څه به د مخ دی ما ته د خپلو ټولو ملګرو نومان راکوي چې په هغه شپه د ده سره وه سامه ده صاحبه ده ته د یوې ورځې مهلت ورکړه تر سبا پورې به د ده د ټولو ملګرو نومونه ستا مخ ته وي ونیسه د هغو نومونه ولیکه چې په هغه شپه ستا سره وه وایدې نه اورېدله نومونه یې ولیکه زه د خپلو ملګرو سره خاینتوب نسم کولی د کومو ملګرو خبرې کوې د هغو ملګرو چې په تا غلاوې کوي په غلطو کارو کې ستا مرسته غواړي هغو ته ته ملګري وایه هغه چې هر شی وروره زه د هغو سره دوکه نسم کولی د خپل شخصیت سره دوکه کولی سي د خپل ژوند سره دوکه کولی سي د خپل مشر ورور سره دوکه کولی سي ما هیچا ته دوکه نه دور کړی وروره ما ته چې هر څه سم معلومېدل ما هغه وکړل که ښو به تا ته معلوم وای نو به دې داسې نه کولی زه ستا څخه څه شي جوړېدل غواړم او ته څه شي جوړېږې انوجه تا که پیسې غوښتې ما ته به دې ویلي وای ته خبره که نن زه هلته نه وای درغلي نو څه به سوي وای نو څه به سوي وای لږ تر لږ پیسې د پوهنځي څه پسې اخیستې وای نو پسې واجې مې خلي زه هم د درس سره هېڅ علاقه نه لرم یو کوچنی مچنی کار په وکم څه به کوې ته غلا به وکړې چاپه به ووایې او که د هغو سره یو ځای کېږې ډله جوړه
یوه خبره په خلاص خوږو واوره نوجه زه ستا په خاطر په مړو سترګو ژوند نسم کولی موږ ربداره خلک یو او زما په ټول ژوند زه د خپل خاندان نوم په تا نسم بدولی د خاندان د قیدي خبره ماته مه کوه وروره زموږ د خاندان نوم خو هغه وخت بد سو په کوم راسته د جنګ د منځه وتښتېدلې زه خو پکته پوهنځۍ ته پسې اخیستې یم مګر ته د ټولو مخ ته بې عزته کړلې او د دندې څخه پسې واخیستلې نن زما پر دا کوچنۍ خبره ستا سترګې مړې سولې او وایي زه ستا د بیرې او بېغیرتیا د لاسه ټول عمر په مړو سترګو روان یم ته بیرندوکه یې بیرندوکه یې ته او د بیرندوکې پر نصیحت زه غوږ نه نیسم تا واورېدل صایبه موږ ته خبر د سلور پنځه راغلی و دلته خو پنځه لس شل دي هغه نور سرتیری خبر کو په تکي ډیر وخت شوی وزي انتظار نشو کولی خپل ځایونه ونیسئ سمه ده صایبه شش په ولری اغلو او شاغلو دا یو ډیره مهمه شپه ده تورن عادت یا خپل دنده ډیره ښه پر مخ بوتله څنګه چې خپل ژوند په خطر کې واچوي عادت یا ټوله هغه ترهګر ونیوله پر یو داسې سرتیری باندې موږ ټوله باید ابتخار په وکړو رامو سرتیری درې ګیلاسه د عادت یا د پاره خوښه مو ده خوښه مو ده خوښه مو ده خوښه مو ده ویل من زی تورم بخشا گوهرم پا دی محفل که خوب پکت تایه توالا خلق ستا خبری کهی پا خاصا تو که انجینی دا انجلی چنگه ده ستا پستوری که خوزه ایس ارزرت نلرم سو پا دا کشنی موشنی کارو نخوش علا کهجم زما و میدی او سه غرش دی زو پو هیجم تا با یورز جیر غرش کارو که
هغه به موسی خو تشویق ته لږ ضرورت لرم. قده و په دې ټوله مجلس کښې ته تر ټولو ښایسته یې. تو دیکھنے دو، وہ اپنی بیٹی کو اپنے ریجیمنٹ کے سب سے بہادر آفیسر کو کس کرتے دیکھے.
سرتیرو دا هغه لار ده چې د دښمن هیواد جاسوسان په یو طریقه نه په یو طریقه به کله چې زموږ سرحد ته راواوړي نو زموږ مخ ته به راسي. موږ ته یو معلومات راغلی دی چې سبا سهار د پسو د بیولو په بانه د هغو یو خطرناکه مخبیر د پټو معلوماتو سره زموږ سرحد ته راوړي. موږ باید د دښمن دا نفر ختم کړو. هغه پټ معلومات په هر رقم چې کېږي باید ترلاسه یې کړو. زه په دې کار کې هیڅ خطر نه غواړم. نو په دې خاطر د دې عملیاتو مشر آدتیا شریواستو دی. تورنه په دې عملیاتو کې سرتیری اجی شرما او دوه سرتیری نور هم وي. صاحبه سونه را روان دي. دا خو یو کوچنی هلک دی. دی معلومات وړونکی نه معلومیږي. هغه کوچنی معلومات وړونکی دی. د هغه په غاړه چا غوټه ده معلومات په هغه کې دي. هیڅوک به دا کوچنی نه ولي. دا کوچنی په څه خبر دی چې دی یو څوک استعمالوي؟ صاحبه د مشر دا امر دی معلومات وړونکي باید ووژنو. موږ باید وولو. هیڅوک به دا کوچنی نه ولي. موږ دا معلومات د کوچني څخه اخیستلی هم سو او دا هم معلومولی سو چې دی دلته چا راستولی دی. صاحبه امر دا نه دی. امر دا دی چې معلومات وړونکي باید وولو. زما په فکر په دغه رقم یو نه یو زموږ ملک ته راستی. موږ کوچنی نه دغه معلومات وړونکي د منځه وړو. موږ باید له منځه یوسو. هغه زموږ دپاره کوچنی نه فقط دښمن دی. زه په دغه کوچني کې دښمن نه وینم. زه د خپلې دندې لپاره ځان وژلی سم مګر کوچنی نسم وژلی. صاحبه دا زموږ دپاره امر دی. ته د جې په انجام خبرې؟ انجام شه هر شی وي. هیڅوک به دا کوچنی نه ولي. دا زما امر دی. دا عملیات پای ته ورسېده. یا صاحبه سرتیری هر څه چې وسول هغه هیر که. ما د پلار سره خبره وکړه. ته فقط دا د بخښنې پر کاغذ باندې لاسلیک وکړه. نور پلار ته پرېږده. پایل ته په دې ښه خبره چې ما چې هر څه کړي دي ښه مې کړي دي. او بیا هم ته غواړې چې زه بخښنه وغواړم؟ یا پایل، نن که ما د خپلې دندې د ژغورلو لپاره بخښنه وغوښتل نو ټول عمر به زه خپل ضمیر ته څه جواب ورکوم؟ خبره ستا د دندې نه زموږ د ژوند ده. که چیرې تا بخښنه ونه غوښتل نو سبا به تا محکمې ته بوځي. د ټولو په مخ کې به پر تا تور ولګوي او تا به عزته کړي. او کم کسان چې ستا د زړورتیا کیسې اوري سبا به هغه ستا څخه نفرت وکړي. نو په دې خاطر مې ته دلته راغوښتې. سبا زه دا ښار د ټول عمر دپاره پرېږدم او ځم. او تا زه د خپل ځان سره بیول غواړم. آدتیا زه به هېڅ وخت پلار نه کوم. پوه ټول عمر زما پلار دا فکر کوي چې زما واده به د یو ملي اردو د تورنه سره کوي. تا چې وکړل هغه د پخوا څخه لا ډېر خوابده دي. زه به هغه هېڅ وخت پخلا نه کوم. اوس دا پرېکړه ستا په لاس کې ده. یا پایل، پریکړه ستا په لاس کې ده. پوځي محکمه به خپله پریکړه سبا وکړي. مګر زه ستا پریکړه اوس اورېدل غواړم. زه ستا په مجبوریت پوهېږم. زه پوهېږم دا دونډې اسانه خبره نه ده خو زما سره وخت ډېر لږ دی. ستا پریکړه چې هر راز وي زه به شکایت ونه لرم. تورن آدتیا شریواستو د خپل د مشر د امر سره انکار وکړ. بلکې هغه خپل ټول ملګري منع کړل. سربیره پر دې د سرتیری شرما هغه خپل امر کولو ته پرې نه شوی. د دې نتیجه دا شول چې دشمن د هغه پټ معلومات سره در سرحد واوښتی. نو موږ دی د دې پوځ څخه سر دننه څخه برطرفه کړو.
بله بله محیط اورم وروره انوچ تاسو سره دی یا خوله هیڅ نه فقط زه پرونده ته ودرېدلم کېدای سي بده پر لګېدلی وي ټوله شپه نه کور ته راغلی او نه یې ټلیفون ما ته راکړی وي فکر مې کوه چې ستا سره به وي ته هیڅ فکر مه کوه چیرې به ځې زه به نور ملګرو ته زنګ وم او معلومات به وکم او هغسې هم یو ګړی وروسته خو پوهنتون ته ځو هلته خو به دی خامخا راځي سمه ده محیط مننه خو داسې تر دا اوسه نه جسوي وروره خدای دې وکړي چې هر څه وسې هغه پوهنتون ته خامخا راځي برای ماښام یې زما سره ولیدل یو څه خوابه دی و ما ځینې وپوښتل خو جواب یې را نه کوي هغه زما سکه وغوښتل د ټلیفون کول ډېر شوی ډېر شوی ډېر شوی اصلا برای ماښام هغه پر څلور یا څلور نیمې بجې لیدلی و د چا سره خبرې کوله؟ د چا سره خبرې کوله؟ په دې خو زه نه یم خبر خو د هغه څه وروسته هغه انوچ په رخشه کې ناستو یو ځای تللی ویلی دی ته فکر مه کوه وروره موږ به ژر د هغه معلومات وکړو بله وروره موږ ستا سره یو او موږ چې څنګه خبر شو تا ته به معلومات درکړو سهار په خیر صاحب صاحب د هیرنداري ټلیفون راغلی و د مېکرتو منځه څه هغه زموږ د کمپنۍ د خوا څه د ملیشیا څه سنګاپور ته ځي د شپېتو کسانو ګروپ دی صاحب موږ قیمت ورکوي خو هغه ستا سره خبرې کوي که ته ووایه زه ټلیفون ور وکړم ټلیفون داسې نه چې په کور کې صاحبه حیران اندانی ته څه ووایم کوم حیران اندانی ته یو ګړی وروسته راسه سمه ده صاحبه Excuse me, sir. And I tell you what, the crowd, that is, they've come here to see 100 from the Blade of... There'll be something inevitable about it. When I watched, saw him walk out last night with four balls in the cover. مشکل څه دی؟ صاحب زه یو شکایت لیکم. خو ودرېږه. دونج زر څه دی؟ دا کرکټ ته خو مې پرېږده. وده وده. څه وایي وا وا زما په دې خبره سر نه خلاصېږي چې ستا مشکل څه دی صاحب زما ورور د پرون ماښام څخه ورک دی دا د ساون مېرمن هم ورکه ده ده هم شکایت لیکي وروسته چې په خبر سولو جنګ یې کړی و د مور ته رکتلې وه ساونه و د هغه ملګرو ته ټلیفون ور وکړه په خبر بسې ما یې د ملګرو څخه پوښتنه کړې ده د څومرې عمر دی د یویشتو کالو څه وسول ما درته وویل چې په احتیاط لوبه کوه په احتیاط لوبه کوه نوره شکاري مه کوه اوس یې بای لره ځل احمق اوه یاره د یویشت کالو هلک ورک سوی دی اوه شپاړس کالو نجلۍ خو نه چهار ګوړی زما میز ټکوي ته زما شکایت لیکې او که یا اول به د ده سر خلاص کړم یو ګوړی د څه وخته څه ورک دی ستا ورور د پرون ماښام څلور نیم بجو وروسته چا نه دی لیدلی هغه ته د قانون په اصولو پوهېږه او که یا د څلورویشت ساعتو تر مخه زه دلته هېڅ شکایت نسم لیکلی او اوس څلورو ساعتو ته دوه ساعته لا پاته دي ووزه دوه ساعته وروسته راسه او که دې دوهم ځل زما میز وټکوئ نو د وروره سره به تا هم ورک سي وزه وزه کامیابه دي انډیا
ستا ورور به راسي صاحبه اوبه وچښه. دا عمر دغه شی دی صاحبه. په دې عمر کښې د خلکو سره د خپل کور لاره ورکېږي. هغسې زما نوم محمود دی، دلته ټوله ماته محمود ورور وایي. اوبه وچښه. نوم یې وایه یاره. درته مې وویل ادتیا. خپل دا نه، دا ورک شوي نوم. اوی ستا ونه تا زما کلم اخیستی دی. اوی ستا کلم نو زه څه په کوم. ژر څه نوم یې وایه، نوم یې وایه. ادبه یو پر انډیا باندې ږدو. اوی ته مې مغزه مه راخرابوه. خبر نه یم چې دا د انډیا په ډلې باندې څه شوي دي. پیسې خوړلي دي دوی، پیسې خوړلي دي. ته دغه پیسې لکه وزما پیسې راوباسه د درو څخه یو نه اصلاح کېږي. واخله پیسې دي، حساب یې کړه، حساب یې کړه. ته ګوره صاحب، د سبا قیمت راته وایه. یو پر دوه په نیوزیلینډ کې. ښه ورورجانه، ته زما او د ټینډولکار دا څوره دی. 15000 روپۍ ځای پر ځای. ټینډولکار سبا بازي بایلو نو محفل. ښه محفل، احمقه، ته هر وخت زما څخه پیسې اخلي او بیا ماته محفل جوړې. تاسو زما شکایت لیکئ او که یا تاسو خو مسخرې جوړې کړې دي. دوه نیم ساعته کېږي چې لاسونه پښې مو درمچوم. زما ورور د پرون ماښام څخه کور ته نه دی راغلی او تاسو د کرکټ غم اخیستی یاست. زه ستاسو څخه پوښتنه کوم، ته پر څه شي معاش درکوي؟ د عوام دپاره او که په ماموریت کې د کرکټ لیدلو لپاره؟ صاحبه، صاحبه، یاده به څه کیسه ده؟ صاحبه، صاحبه، یاده به څه کیسه ده؟ یا هیڅ نه صاحبه، دا نه پار صاحبه. زه درته وایم، له دوو ساعتو راهیسې زه د خپل ورک روغ د شکایت لیکلو هڅه کوم او څوک زما پر سرنا غوږ نه نیسي. زه دا پوښتنه کولی سم که چیرې زما په ورور یو څه وسوله، د هغه ذمه به څوک اخلي؟ ګوره راځه زما سره. محمود، ته دوه ګیلاسه چای راوغواړه. سیګریټ نیت کوم. ګوره د خپلو ملګرو د طرفه زه ستاسو بخښه غواړم، خو باور وکړه ټول پولیس والا یو رقم نه یي صاحبه. دا ګړی خو زه فقط د خپل ورور په هکله فکر کوم. درته کشر دی؟ هو. زموږ په منځ کې شخړه پېښه شوه. ما هېڅکله د هغه سره په لوړ آواز خبرې نه دي کړې. که رښتیا سي نو زه نوکي ډېر ورته ودرېدم، نو په دې باندې خوا بده سوې ده. باید کور ته راغلی وای صاحبه. ما یې د ټولو ملګرو څخه پوښتنه وکړه، هیڅ څوک په هیڅ نه دی خبر. سر مې نه خلاصېږي صاحبه، ما په ټولو ځایو کښې پسې کتلي دي. د ټولو ځایو څه ستا مطلب؟ پوهنتون، کانتین، د ملګرو کورونه، روغتون. خدای نه کړده که په هغه یو څه سوي، خو بیا هم که هغه یو پېښه رامنځته کړي یا خدای نه کړده په هغه یو څه سوي. ګوره خوا مه بدوه، دا زه د امکاناتو خبر درته کوم. د هغه یوه کس تا ستا سره او په تلوار کې مې هیر شو. خیر هېڅ خبر نه ده، ته داسې وکړه د باندې روبزه نور معلومات ورکړه او ژر تر ژره د هغه یوه کس موږ ته راواستو. موږ به خپل کار پیل کړو. نور معلومات راوړه او تر هغه وخته پورې ته هم په روغتونو او داسې نورو ځایو کې پوښتنه وکړه. سمه ده. بلې جېجې روغتون، په عجل وار کې نوی مریض لرئ؟ اوه هیله کوم، ته یو څه ژر وګوره، هیله کوم. انوج بلې و، انوج شې وستو. عمر د هغه د دوه ویشتو کالو دی. یا چاغ نه دی. ښه مننه. بلې اورې امیده، ورور حالت ستا؟ و ستا ولې که معلومات یې وسو. و تا هغه ته یوار ټلیفون ورکړه، مهمه خبره ورته کوم. سمه ده، ورکوم یې. ښه ته واوره، یو کار وکړه.
هر څونه چې ژر کېږي ته د ورور سره دلته راسه. چیرې؟ سمه ده. فقط زه شک لرم وروره، که یوارې په خپلو سترګو وګورې نو د زړه څخه به دې ویره ووځي. درځه. ورور جانه، فقط یواری خو دته هم جسد رشکاره که ولی داده جسدو نندار توندهی؟ یواری تراسه او بیا خپل ملگری هم راولی؟ زاوز سار راسه. ورور هیله کوم، دیده هغه مشر رور دی. هیله کوم ورور جانه، فقط د دو دی کو ده پار دروازه خلاصه که شر کوه. که ستاسې د لاسه اورګاډي ما سب لاړی د ټیکسي پیسې ستاسې اخلم. تاسې د راتلو دپاره سات غواړئ؟ دننه راسه او د جسد څیره وګوره. ټول عمر زه د مردار خور جسدو سره نسم درېدلی. د نشه کولو پر مهال یې ووژئ احمد. حکومتي مرمۍ یې په سینه کې مشجده. نشه یې کوله، پولیسو دی د ټول عمر دپاره د مرګ په خوب بیده کوي. ته اوس ورته وګوره احمق لیونی، سره کم په د یخې ځای کې. ساعت او دا داغه بټوه دا ټول شان مشته د جسد سره په لاس راده. صاحب د
دلته لاسلیک وکړه. کوم ورځ تا په کوچنیوالي کې په چوچو غاړه کې ګرځوي، نن د هغه ورور جسد پر اوږه ولړ ډېر زور غواړي، ډېر همت غواړي. ته چې پر خپل ځان پام کوه. च पापानि च नमान्तरकितानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणा पदे पदे. दिवंगत का नाम क्या है? अनुज श्रीवास्तव. ओम भृगुवेदुराय नमः. ओम चित्राय नमः. ओम चित्रगुप्ताय नमः. दिवंगत के पिता का नाम क्या है? स्वर्गीय दीनानाथ श्रीवास्तव. स्वर्गीय दीनानाथ श्रीवास्तवस्य पुत्रस्य अनूप श्रीवास्तवस्य अस्थि अहम विसर्जनम करिष्ये. अस्थि विसर्जन कीजिए. जानिकानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणा पदे पदे. अग्निदग्धा च ये जीवा ये प्रदग्धा कुले मम भूमौ दत्तेन तोयेन तृप्तायान् कुमरां गते. मैं उस अनुज की अस्थियां नहीं पा सकता जो ड्रग्स का धंधा करता था. सरकार लाखों रुपए खर्च करके हमें इसलिए दुखी नहीं करती कि हम 20-22 साल के लड़कों पे गोली चलाएं. जबदा हक अनुज इरे दरिया तुरवाचो जिसमें आकर शरूर वक्त दलस काल पर उमर ताद दबलार हो द मशरूर द द्वार जिम्मेवारी ब अखलिये دننسه د انوش ټول زمو وارث تا پر غاړه کومه. پر دې باندې پام کوه. زه پوهیږم چې دی به داسې هیڅ غلط کار ته نه پرېږدي چې زموږ د خاندان نوم بد نه سي. ما د خپل مور پلار سره دا ژمنه کړې وه چې د ده څخه به زه ښه هلک جوړوم. زما نو چې هر رقم و دوندې خراب کارې هیڅکله نه کوي. زه پوهیږم زما په پالنه کې هیڅ کمی نه دی راغلی، مګر دا خبره به د ټوله نړۍ مخ ته زه ثابتوم. زه نه غواړم چې زما ورور دې دغسې داغ سره بلې نړۍ ته ولاړ شي. نه یې پرېږدم. ما ورور د مخدره موادو کار نسی کولی. زه پوره باور لرم یا پولیس غلط پوهېدلی دي او یا خو هغه د کوم سازش ښکار سوی دی. ته ګوره دا مجرم پر تندې باندې نه یې لیکل سوي چې هغه مجرم وي. زما ورور مجرم نه و. زه پوره باور لرم هغه د ثبوته سره ونیول سو. په هره دوسیه کې دا واضح لیکل سوي دي چې هغه د نیم کیلو روینو سره تښتېدی. ځکه خو زه وایم چې د پولیسو د راپور یوه کاپۍ ماته راکړئ. زه پوهېدل غواړم چې رښتیا څه شي او درواغ څه شي. ته ګوره زموږ سره بې ځایه خبرې مه کوه. ما ویل چې موږ د پولیسو د راپور کاپي هیچا ته نسو ورکولی. ولې نسی ورکولی؟ زه دې حق نه لرم چې په پوره خبره پوه سم. زه پوهېدل غواړم چې زما د ورور سره څه سوي وه. داسې څه ډول حالات وه چې پولیسو د ده درېدو لپاره پر ده باندې درې وارې ټکان کړي وه. د دې پیښې اصلي ځای چیرې و؟ آیا د پولیسو پر ځای هلته نور شهیدان هم وه؟ زه دا معلومول غواړم چې زما د ورور سره مجرم ستا ورور صاحب او دا هغه پایلو مغس وله چې د پولیسو په لاس باندې د خطرناکو مجرمانو دا کیږي. ته ګوره دا یو حکومتي کار دی. په دا رقم د پولیسو د ساب کاپي چې موږ د مجرمانو کورنۍ ته ورکوو نو یو نوې اداره باید جوړه کړو. ستا د ورور قضیه بنده سوې ده. اوس ته کور ته ولاړ سه او موږ خپل کار ته پرېږده. صاحبه ته بس. تېر وار ما د یو عام شخص په توګه ستا مرسته وکړه او که دا وارې تا په لوړ آواز د خبرو هڅه وکړه نو زه به ستا سره هم په هغه رقم چلند وکم لکه څنګه چې د یو مجرم د مشر ورور سره کیږي. شما فهمیدی؟
تاسیر عزیز ما سره. صاحب زړه غټ کا او هر څه هیر کا، په ګرولو زخم نه جوړیږي، ټپ جوړیږي. په پټه خوله د خپل ورور اور سړېدو ته پرېږده. په معلوماتو کولو ته ولې خپل ځان سړی کوې؟ محمود وروره، زړه مې نه مني چې کوم تور زما پر ورور لګېدلی دی. هغه هیڅ وخت رښتیا کېدای نه شي. سر مې نه په خلاصېږي چې ورور څنګه بېکولا ته ورسېدی، هغه هم د مخدره موادو سره. محمود وروره، ته به زما مرسته کوې؟ د پولیسو په ارشیف کې به حتمن هغه راپور وي. ته د راپور یو کاپي ما ته راوړه، زه خپله هغه ویل غواړم. داسې فکر وکړه چې دغه راپور په ذریعه زه د خپل ورور سره اخیر وارې لیدلی شم. زه پوهېږم صاحب، ستا په زړه کې څومره بیره د خپل ورور دپاره، په هغه زه ډېر ښه پوهېږم. د هغه سره مې د یوه ګړي دپاره ولیدل، ډېر ښه هلک رامعلوم شو. ته ولاړ شه صاحب، زه به هڅه وکړم که زما په وسه پوره وه. په دوې ورځو کې دننه د هغه پولیسو د قضیې کاپي ستا سره به وي صاحب. ډېره مننه محمود وروره، ډېره زیاته مننه. صاحب، یو پولیس راغلی و، نوم یې نه راوښوئ او دا یې راکړه ولاړئ. سمه ده. और जब हमारी टीम गाड़ी के पास पहुंची तो वो मर चुका था। He was dead on the spot. جتنا کچھ مجھے معلوم تھا وہ سب کچھ میں نے آپ کو بتا دیا۔ محمود اورورا، حتمی دا سی اتسا چھتے از ماس پروے دا پولیس دا راپور سر سم یو چا اغوا تا معلومات تر کریو چھ اغوا انوچ تاکی باوی انوچ پل موٹر و ندر ووی نو پا دی خطر مجبور اسولا و تکانی پر وکرل چا غز زائی پل زائی ووجل سو کچی را ٹھول رشتیاوی نو تا بی دا انوچ سر چیری لیدلی و ما دغه سره چیرې ولیدل؟ ما جسد ولیدی د هغه؟ که چیرې دی تا تر وژنې در مخه نه ولیدلی نو بیا دا ته څنګه ویلی سې چې دی ښه هلک و؟ محموده وروره، زه خپل ورور بیرته نه سم راوستلی،
مگر ستا یو جواب د پر تنجه لګېدل یي دا به د ټول عمر دپاره پاک سي په هغه ورځ خو تا ویله زما مغزه خراب سوي وو په هغه ورځ خبر نه یم چې ما تا ته څه څه وویل رښتیا هغه دي چې هغو درو په دغه راپور کې لیکلي دي د هغه څخه بغیر زه بل په هیڅ نه یم خبر محمود وروره هیله کوم ته ګوره زه د کوچنیانو پلار یم چې ما څه کولی سوی هغه ما ستا دپاره وکړه ته اوس فقط یو احسان پر ما وکړه چې د نن څخه وروسته ته زما سره مه وینه صاحب یې ودرېد که چېرته ځې صاحبه دوه سوه یو ته دوه سوه یو ته دوه سوه یو خو بند دی سکسینا صاحب خو ډېر وخت کېږي چې تللی دی ته به خبرې شي چېرې تللی دی دا نسم ورته ویلی صاحبه نه دي راته ویلې ته خبرې چې زما لیدنه د هغه سره ډېر مهمه ده که ته غواړې د سکرټر صاحب سره خبره وکړه هغه دا درس ورکولو څخه زه بېخي منع کړی یم ته ګوره زه د میمی ورکولو کمپنۍ څخه راغلی یم زما سره د هغه په نامه یو څه سته که ما د هغه سره ونه لیدل هغه به پنځه لکه تاوان یسې او ته به پنځه سوه بایلې مننه صاحبه چیرې اوس نو وبایې سکسینا صاحب ستا بله ته؟ عدد یاشی روستو رجا مهربانی شغلی سکسینا؟ مگر تا سوکه؟ بله زد آنوج مشر روریم رمونا پا کور که نستا تا گواره؟ اسما دو روستر چیستا سویدی تا خبر سویه رمونا دا حقه ملگره و زه د هغې سره وی رمونا د هیچا سره نسي لیدلی ډاکټر هغې ته د استراحت ویلی دی خو په هغې څه سوي دي د انوج د وژنې وروسته هغې ته عصابي تکلیف ورپېښ سو که هغې ستا سره ولیده د هغې به هر څه په یاد سي نو په دې خاطر هیله کوم له دې ځای څه ولاړ سه ته ګوره ګوره ښاغلی ستا ورور ووژل سو مګر زما لور ژوندی د هغه پر دغه حالت پرېږده ستا څه هیله کوم د دې ځای څه ولاړ سه خوصایبه ما نه درته ویل د دې ځای څه ولاړ سه رمانا زاد تیم دا نوج مشور رور زه هیچ نوج نپیجنم دست ما وای رمانا زه دو موبایی سفقه ستا لیدو پر رقلیم دا نوج سره ما هیچ ندی کردی زه که ما نوج نپیجنم زه پوی چی نیم خبرم زه پوی چی نیم خبرم ځکه منوج نه پیژنم زه پوهېږم چې نه یم خبره ما
زه ستا پریشانه کېدو لپاره دلته نه یم راغلی. تا د انوش سره مینه کول، زه تا ته په امید راغلی یم. کله چې د ژوندوی ما د هغه په هکله هېڅ نه معلوم کړي، خو د هغه د وژنې وروسته زه د هغه په هکله ټوله معلومات غواړم. آیا هغه رښتیا د مخدراتو کاروبار کاوه؟ که چیرې و، نو زه د ژوند څخه هېڅ شکایت نه لرم. او که چیرې دا درواغ دي، نو زه پر هغه دغه تور ایسته کول غواړم. او په دې کار کې زه ستا څخه مرسته غواړم. زه په هوټل ډیو کې اوسیږم. که تر سبا پورې ستا جواب رانغلی، نو زه په پټه خوله ولاړ سم. که تا د هغه سره رښتیا ګومینه کول، نو ته به خامخا راسې. زه پوهېدلم چې ته به خامخا راځې. هغه ورځ چې ستا سره جنګ وکړی، هغه ماته راغلی. ډېره مینه یې ستا سره کوله. کېدای شي چې په دې خاطر یې ونه زغمله. هغه ډېر خوابدی و. کله چې به د هغه طبیعت خراب و، موږ به د باندې ووتلو. په هغه ورځ هم موږ دغسې وکړل. ما د ورور زړه نه ورځیروئ، خو په درد کې مې د خولې سره ووتل. انوجه، هیڅ خبره نه ده، په درد کې کېږي. ورور خو هم دغه غواړي چې ته یو خراب کار ونه کړې. رمونه، زه ګرد عمر هغه ته د ښه جوړېدو هڅه کوم. زما سې یو تېروتنه نه یو تېروتنه اوسي. زه نه پوهېږم چې داسې ولې اوسي. انوجه، آرام اوسه. زه باوري یم چې تا به ورور وبخښې. یا رمونه، کېدای شي دا وارې ما ورور ونه بخښې. دا څه روان دي وروره؟ دا څه روان دي؟ دا څه رډ رډ ولې راته ګورې؟ ستا مشکل څه دی؟ په نیمه شپه په موټر کې ناست یې، د نجلۍ سره د مینې خبرې کوې، او موږ ته وایه مشکل څه دی؟ د موټره د باندې راووځه. د موټره څخه د باندې راووځه. ستا به واضح سر خلاص کړم چې مشکل څه دی. راتاسه، دا وخت دلته څه شکې؟ خبرې مو کولې، ما او دې پکت خبرې د موټر جوایسې خبرې دې کولې. ها، بل کوم ځای دې نه کوي پیدا؟ لیسنس راکړه. هله، ولې دلته خبرې کول منع دي؟ لیسنس او لیسنس را کوم. ته ګوره، زه یو قانوني شاګرد یم. ته زما سره دا رقم بې ادبي نسې کولی. قانوني شاګرد یې؟ قانون خو نه یو چې د قانون شاګرد یې، نو ښه خبره ده. خو قانون ته قانون وښول غلطه خبره ده. ته ګوره، ما د خپلې ملګرې سره دلته خبرې. لیسنس نه لري صاحب. یاده به تلاشی یکه دی درته. هیچ چی نیسته صاحبه؟ د هغې هم ته دته څنګه اجازه ورکوې چې دی په نجلۍ کې تلاشي وکړي؟ ولې اغلې، د نارینه وتر تلاشي یې، د ښځو تلاشي ډېره خوښه ده. ستا خو ته داسې نسه کولی. ته د خپلې نفرم زور ماته مرش کرکو. یاده به
دی په موټر کې واجو ته ما نه پیژنې اوس بیا زه تا ته در وښیم اول جرم کول پر عام سړک باندې په موټر کې د مینې خبرې کول دوهم جرم کول پر نیولو باندې د پولیسو ماموریت ته نه راتلل جرم کول درې د پولیسو قمندانانو ته ښکنځل کول پر هغو باندې حمله کول او هغو ته د ځان وژنې اخطار ورکول هغو هم د شرابو په نشه کې د شرابو په نشه کې زه نه تاسې یاست څلورم د قمندان یشونت ټاکور سره په لوړ آواز خبرې کول د هر څه درواغ دي چپ کړه د قمندان صاحب سره په لوړ آواز خبرې کوي انوج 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 په لوړ آواز خبرې کوي ستا خو په انوج دی مه وهئ زه یو څه وکړه هیله کوم کنی هغه به دی ووژنې انوج څه کیسه ده انوج انوج پرېږده دی هیله کوم هیله کوم ته د ده د ژغورلو دپاره رالی ځه ولاړه سه دوامو په موټر کې شه ده دای نه پستنګی لري انوج د نه پستنګی نه جوړی لري دا د پولیسو ماموریت یا غلی دلته چې څوک راسي تمثیل وټکوي هر څه شروع شي د ده به سا ودرېږي قمندان صاحب دی به مړ شي دا ژر خو یې مرګ ته نه پرېږدو اوس خو ډېر څه کول پاته دي انوج صاحبه کوچنی دی ونیسه انوجه خو مړ شو صاحبه دا څه وایې ته انوجه انوجه تاسو زما انوج را ووژئ تاسو زما انوج را ووژئ احمقانو بیکارته مې پرېږده ونیسه موټر ته وخیژو ادرس لویه ولار غندوی چوک چپلاس اسی موبایل او کمپیوټر ایچ ډی سنټر پریشته صاحبه دا خوراکي خو هغسې وژل سوې ده د دې وژل نو څه ګټه لري بله ستا د لور ملګری انوش شریواستو یو ګړی درمخه د پولیسو په مقابله کې ووژل سو کاچاک بر واغه ستا لور هم دغه سره ورسره وه زما په لور څه وسول یو څه نجسې وې ستا په لور
فقط یو لږ وارخطا ده. زما نوم دی کومندان یشوند ټاکور. اوس چې زه څه درته وایم په ښه غوږ یې واوره. لور دې در ورسېده؟ اوه اوه، په پټه خوله باندې د دې ځای څخه ولاړ سئ. داسې فکر وکړئ چې تاسو د ممبئ سره رخصت شولاس، او چا ته وایمه که نیستا لور به هم در ووژنم. پوه سوې؟ آغلو شاغلو، ایا زه ستاسو وخت نیولی سم؟ مننه. دا ښار که نن په آرامه خوب کوي، نو د قومندان نشمن ټاکور په وجه. دی ډېر زړور کس دی، زموږ ټول عوام د ده په خاطر په آرامه خوب کوي. قومندانه، پوښتنه درڅخه کولی سم؟ ته یې وخت نه بیریږې؟ بیریږم خو، خو د ځان لپاره نه بیریږم. داسې نه یو مجرم زما د لاسه ونه وځي. مننه، مننه ستاسو. مننه قومندانه، ټول عمر کامیاب وشې. مننه. ما د ستاینې وړ یې قومندانه، ډېر د زړورتیا کار کوې. په یوازې سر د یوه هلک زیه جوړه یې، او په ښه طریقه هغه د مقابلې په جنګ کې وژنې. د خپلو زړورتیا کیسو په اورېدلو سره او د خلکو د ستایلو په اورېدلو سره حتما به یو پټ کار سوی یې. هغسې ستاسو د پولیسو څنګ کې تا د مډال نه یې درکړی. څه چټیات واته دی، دننه چا را پرېښوی؟ ساتونکو وځئ. دی یشوند ټاکوره، دا نوچ پر کم ډیر خلک به چې د خپلې مرمۍ ښکار ګرځولی یې، خو تر ننه پورې ته په دې خاطر ژغورل شوی یې ولې چې د هغو سره د ادتیا شریواستو پر کم مشر ورور نه و. دا ښار خو به په آرامه خوب وکړې، خو سر له نن څخه به ته په آرامه خوب ونه کړې. ها، دا ژمنه ده زما ستا سره، د یوه مشر ورور ژمنه. که مې ستا څخه دغه یونیفارم ایسته نه که مې ستا څخه دغه یونیفارم ایسته نه کوي، نو زما نوم به ادتیا شریواستو نه وي. صاحبه، تا خو یو کمال وکړئ، پر قومندان خو دې رالی. صاحبه، څه فکر کوئ صاحبه؟ هغو بدماشانو ته به سزا ورکړي. زما هڅه خو دغه ده صاحبه. ته سیسټم اړه؟ زما جنګ د سیسټم سره نه دی، فقط د هغو درو افسرانو سره. تاره روان پلان څه شی دی؟ انصاف به وغواړم. تاته به درکول شي. ګورو به. یو شکایت لیکم. ستا سره به کلم نه وي. کلم د چا شکایت لیکې؟ د خپل ورور د وژنې. ته شکایت لیکې، او که زه دوه ساعته، څلور ساعته یا شپږ ساعته وروسته راسم. دا څه چټیات وایې؟ د څه شي راپور لیکې ته؟ چې ستا د ورور وژنه سوې نه ده، نو ته سزا به چاته ورکوې؟ اوس په دوه دقیقو کې د دې ځای څخه ووځه، که نه یې په داسې قضیه کې به دې ښکېل کړم چې ته به ټول عمر پر ولې چپ سولې؟ هر څه چې وایې د ټولو مخ ته یې ووایه.
دوی به هم په دې پوه شي چې د انصاف غوښتونکو خلکو خولیه څنګه بندیږي. کومندان ایشون ټاکوره، زه دلته د یو عام سړي په صفت د خپل ورور د وژنې د انصاف غوښتلو لپاره راغلی یم. آیا پولیس به زما دا شکایت ولیکي؟ یا ده به ده د راپور ولیکه. د وژل شوي کس نوم انوج شریواستو. شکایت د چا پر ضد دی؟ ستاسو. څه وسول؟ خپل نوم دې هیر سو؟ زه به یې در په یاد کړم، سنیل یادو. یشوان ټاکور. دیپک ساونت. دوی درو په ګډه زما ورور راوژلی دی. زه امید لرم پولیس به په پوره ایمانداري خپله دنده اجرا کړي. صاحب د ښاغلي شریواستو خبره څونه حقیقت ده؟ څه نسم ویلی؟ زموږ دپاره دا د شرم خبره ده چې نن ورځ ستا درې افسران د رسنۍ ښکار جوړ شوي دي. ستا د افسرانو کارنامې دلته زموږ خلک نه مني. غلطیانې تاسو کوی او سر زموږ کښته کیږي. د هرې خوا خطونه راځي. زه ډېر ژر ستاسو څخه د انوج د وژلې د قضیې معلومات غواړم. وینک ساټه د کورنۍ چارو وزیر د ماشترا څخه دا ټوله څه دي؟ زه د کورنۍ چارو وزیر ته څه جواب ورکړم؟ د دیرشو کالو په دنده کې زما سره داسې څه نه دي سوي چې یو بېګناه زما د لاسه ونه ویشتل شي. په دې خاطر پر څونه بېګناهو باندې ما ټکان نه دي کړي. او نن زما د پولیسو په څانګه کې دغه داغ پر لګېدلی دی. دا ټوله دغه هلک د لاسه کېږي صاحبه. د رسنیو د توجه دپاره در سره کتونه کوي. زه دغه هلک په کارو هیڅ کار نه لرم. زه د خپل پولیسو دا پوښتنه کوم چې رښتیا څه شی دي. تو خو زما په ثبت خبرې صاحبه. ټاکوره یوه دې دیکه یادوه ته راته ووایه. راته ووایه دا رښتیا دي او که درواغ. ته ګوره یادوه، ته د هیچا څخه باید ونه بیریږې. که رښتیا راته ووایه نو کیدای شي چې زه ستا سره یو څه مرسته وکړم. درواغ دي صاحبه، بالکل درواغ دي. دا لږ پر موږ باندې تور تړي صاحبه. کومندان صاحب بدنامه کوي. درواغ دي صاحبه، ټوله درواغ دي. سمه ده، د رښتیا او درواغو درک به ماته معلوم سي. مگر یوه خبره په یاد لره، که چیرې که په محکمه کې ستا پر ضد شواهد راوړل سول نو در ټولو در مخه به زه ستا پر ضد ودرېږم. دا اول ځل دپاره زه یو چا دونه ذلیله کړم. زړه خو مې غواړي چې دغه قومندان خوله ورباندې کړم. که خوله ورباندی نو دغه هلک ته ورباندې که هغه چیرې سبا محکمې ته ولاړې نو قومندان به زموږ یې نپاره هم رخچنه راڅخه ایسه کړي او کور ته به م واستوي. ساون رښتیا وایي صاحبه، یو پیښه به ورته رامنځته کړو صاحبه. د احمد کور ته به اور واچوو صاحبه. زه خو وایم چې موږ هیڅ نشو کولی، هیڅ نشو کولی. هغه هلک ډېر بیداره دی، د ځانه سره ټوله رسنۍ ګرځي. خبره د کورنۍ چارو در وزیره پورې ورسېدل. اوس که د رښتیا ګوم د هغه ټکار وسي نو خبره به موږ ته ودرېږي. نو بیا موږ څه وکړو؟ لاس پر لاس کښېنو په محکمه کې وګورو، په پټه خوله ځانونه پدار کړو. هغه به محکمې ته نه ځي. هغه څنګه صاحبه؟ د پولیسو بیره، د پولیسو درولو ډېره ده.
احمق از مجد پولیس و ماموریت رازی او از مجد پر زد باندی شکایت لکی ایسته که مجد محکمیت بیا ساوانه ستاسی دو دوار اولونو یو رکمیو نداوه اغوم دا رکم ستا پا رکم زمش خبری نمانه لزدی کوی چمو پوکره دست پی پا رکم وواشی که واس همستا دماغ زایتا نیرا غلی نو تا با هم دا اغا پا رکم وواشنم اوه دا اغا جسد ورور را چوله دا پار دا اغا ورور خوو ستا و جسد با اوه رسید ستا خو ما تر اوسه پورې د خپل ورور لپاره ژوند کوی خو اوس د هغه د مرګ د بدل لپاره ژوند کوم په خلاصو غوږو واورئ ژوند ته تر کومه وخته چې زه تاسې په محکمه اعدام نه کوم نو تر هغه وخته تاسې په ما هیڅ نسی کولی وی بی غیرت یو کړی بله شاغلی ادیتیا شیروستو صاحب ستا انتظار کوي شاغلی استوګی ته هیڅ فکر مه کوه زه خو ناست یم یو کړی زه بیا وروسته زنګ درته وایم شاغلی شیروستو راځه ادیتیا شیروستو ډیر ښه شاغلی شیروستو ومې منلې څنګه چې وروره تا د هغه پولیس کومندان ټاکور زه خو ستا مینهوال شولم خوند یې راکی راته ووایه څه شي غواړې ستا څخه مرسته ته د دې ښار لوی وکیل یې که ته چیرې زما د ورور قضیه پر مخ بوځې نو زه به د انوج کاچلان ته خامخا سزا ورکم ښاغلی شریواستوه زموږ وطن ستا په رقم ځوانانو ته ډېر ضرورت لري چیرې دې احساسات هغه غرور هغه زد او هغه زړورتیا په هغه ځوانانو کې چې تا لیدلی دي که ته ماته نه وای راغلی نو زه پخپله د پللم دا مې درته وایه چې دا قضیه زه خپله پر مخ بیایم مننه صاحبه صاحبه ستا پیسې به زه ښاغلی شریواستوه ته مې ولې شرمه یې زه به ستاسه پیسې اخلم لومړی ځل یو چا د پولیس پر ضد آواز پورته کوي ویلویه پلاره زما په کار یې و شاغلی شریواستوه زه ستا په آواز کې آواز پورته کوم وا راسه د ده سره ووینه دی شاغلی ادیتیا شریواستو ادیتیا دا فایل ده زما ماوینه ده ته دې د خپلې قضیې ټوله معلومات دې ته ووایه فایل سمه ده دا هغه نوم انوج و د نویشتم دسمبر په غرمه مې جانتا تھا یہ سالا یہاں ضرور آئے گا اس شہر میں ایک ہی وکیل ہے جو اس مرے ہوئے کیس میں جان ڈال سکتا ہے هغه ستا سره مې لیدل ضروري وه نو په دې خاطر راغلم ساتونکي د باندې په انتظار لیدلو ولیدم او کیلي یې راکړه کښېنه
دانوش سره چې څه وسول زه د هغه ډېر افسوس کوم. ما خو هغه ونه ژغوري فایل، خو د هغه کاچلان ته به خامخا سزا ورکم. نو په دې خاطر ښاغلي ملکاني تو راغلی وم، ښه یې وکړل چې هغه زما قضیه واخیستل. یاد تیا هغه چې دانوش قضیه یې واخیستل ښه یې ونه کړه. ته څه ویل غواړې فایل؟ ساعت لو وروسته کومندان ټاکور شوند د خپلو ملګرو سره یو ځای هلته رالی. ټاکور صاحب ته د غاړې د اندازې دپاره راغلی یم وکیل صاحب. وروره اورېدلی مې دي ته زموږ د دښمنه سره یو ځای سوی یې، موږ ودار ته خیژې. پایل زه بیا ستا سره وروسته خبرې کوم. سمه ده. دا ته څنګه خبرې کوې کومندان صاحب؟ که مې ته په دار ته ودرولې زما کاروبار به څوک پر مخ بیایي؟ مطلب ته دغه هلک قضیه پر مخ نه بیا. ولې نه بیایم؟ ها دا خو زه بیایم خامخا دا قضیه پر مخ بیایم. مطلب مې داری کومندان صاحب، که دا قضیه ما پر مخ بونه تله نو یو بل وکیل بیا بوزي، او هر وکیل زما پر کم ستا ملګری نه دی، او محکمې ته به شاهدان راولې، شواهد به راوړې، قضیه به اوږده شي. او در کومه ځایه چې په دې قضیې چې زه پوهېږم، زما تجربه دا وایي که چیرې یو بل وکیل ورسره پوه سو، نو د هغه هلک په شان به هم تاسې د دې نړۍ څخه رخصت کې. یا تاسې بیریږئ مه، زه خو یمه. دا قضیه به زه د دواړو خوا پر مخ بوزم. ته داسې فکر وکړه چې زما په کار کې اوله پله ما یو قضیه د بایلولو دپاره اخیستې ده. سر مې نه خلاصېږي چې په چا باور وکم. ښه سو چې ته راغلې، کنې زه خو به په حقیقت هېڅکله نه خبرېدای. مننه. که چیرې ملکاني په خبر سو نو ستا په کار به څه وسي؟ ته څه فکر کوې چې کوم نفر تا ته دونه غټه دوکه درکولی سي نو زه د هغه سره کار وکم؟ ما خپله استعفا ورکړه، زه ولاړه سم. درځه زه به دې ورسوم ټیکسي. آیا دوه قدمه په پښو نسو تللی؟ بخښه غواړم ملګری، ته ولاړ شه. هېڅ خبره نه صاحبه. ته چیرې اوسېږې؟ اوس هم ستا څخه ډېره لیرې نه یمه. نو زه ځم. اوس هم زه خپله زه د خبرو کولو لپاره نه یم راغلې. ادیتیا که ته غواړې زه د انوش قضیه پر مخ بوزم نو وایې، ولې نه؟ بیریږم. که یې چیرې نن هم انکار وکړي. انوش فقط ستا ورور نه و ادیتیا، هغه زما هم یو څه و. د هغه د وژنې غم ستا سره نه زما سره هم دی. زه هم دغه قاتلان ته سزا ورکول غواړم. زه غواړم دا قضیه پر مخ بوزم ادیتیا، مګر آیا ته پر ما باور لرې؟ تر خپل ځان لا ډېر. برداشت نہیں ہوتا
اب مجھ سے میرے یار आपसे है गिला आपसे ही प्यार आपका था मुझे हर पल इंतजार बर्दाश्त नहीं होता अब मुझसे मेरे यार आपकी खता बेवफाई माफ करता है दिल जाने क्यों आपसे सनम इंतहाई प्यार करता है दिल जाने क्यों नहीं कहते दिल के बुरे हो तुम गुस्ताख या लेकिन करते रहते हो तुम हम ये नहीं कहते दिल के बुरे हो तुम गुस्ताख या लेकिन करते रहते हो तुम پدې قضیه کې زموږ دوه خلکو سره لیدل ډېر ضروري دي دا نوش د ملګري رومانا سره او د ساتون او د ساتون کې محمود سره څه فکر کوې فکر نه کوم ګورم هغه ټیکسي ته د هغه لمبر دی درې شپږ پنځه پنځه نن دوهمه ورځ ده چې دا ټیکسي په ما پسې ده او د نن سهار څخه د لې ولاړه ده اخته یعنی دا خلک موږ تعقیبوي نو بیا موږ د محمود ورور سره څنګه ووینو ورسره وبه وینو تر ماښام وروسته لو اب تو پردہ بھی بند ہو گیا لگتا ہے ہو گیا ڈنگ ڈونگ چالو ہاں بھائی छोटे भाई की मौत का गम गलत कर रहे होंगे क्या बात है साउंड साउंड उठ उठ रे पीछा कर साला खुद पूछ रहा हूं सुन ले
ټک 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 دستان روانه زیدانو اڅد بولو سوته سونج شبخت دی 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 اوس بدی په تور شپه کې په کونج کې په غاړه کې لاسونه سره چې ولې د خپل مینې کیسې سره کوي تر کومه وخت چې د دې کیسې دوام لري موږ به لکه سپیان د دې د موټر ساتنه وکړو که مناسب خراب دی نو موږ څه وکړو نیکه و مسیکه و ام دا سنگ مشکلاتی ایز مابرو را وای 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 بسته لیوه داره و رور جانه محمود رور چیری و سیجه ترچو پوری چه کار نی پوره سوی تر آغا وقت پوری بدا احمق تا بانجی نرا ووزی شگریه چاکه مانا دا دا دوی پرزده پا محکمه شایدی وار که ورکول پا کار دی پا آغا ورز پای وطل که ماره شانه در تو ویل خوب باور وکه ټول شپه ما ته خوب نه راتلی بس فقط په دې فکر کوم که تاسو ترې شاو نه وایم په دې ګناه کې به زه هم یو ځایم ولې چې کومندان صاحب او هغو دوه نفره هغو ستا ورور ووشي یو جسد د سړک پر منځ وغورځوئ او ما ستا ورور ما یو بل ځای بوتئ څه فرق یې کیږي زما او د هغو خلکو د ساتون کې هغه نیمګړی ژوند یونیفورم خو یونیفورمی صاحبه او زه په دې فکر یم هغه ګناه چې هغوی وکړه زه یې ونه کړم زه ستاسو څخه ډېره مننه کوم چې تاسو چې ما ته مو د تېروتنې د اصلاح کېدو یو موقع راکړله څه وخت ورځو ژر که سبا په محکمه کې قضیه ته اجازه ورکول سوه نو ډېر ژر به ستا شاهدۍ ته ضرورت پیدا سي مګر تر هغه وخته باید پر تا باندې څوک شک ونه کړي تاسو بېغمه خپل کور ته ولاړ سئ که د خدای خوښه وه ستاسې قضیه به حل سي قاضي صاحب انوج شریواستو انوج شریواستو د هغه مجرمانو څخه یو و قاضي صاحب چې د لږو پیسو په بدل کې زموږ د هېواد هغه ټوله ځوانان یې په نشه اخته کوله انوج شریواستو یو نشیي و نشیي و د دسمبر پر 19مه د شپې پر 11 بجې د پولیسو په مقابله کې پر سړک هغه وخت ووژل سو قاضي صاحب چې د نشیي توکو د تښتېدو سره یې هڅه کوله نو قاضي صاحب دغه رقم قضیه د مجرم کس د وژنې سره ختمیږي قاضي صاحب د هغه دا قضیه راپورته کول تی ونه کو تی ونه کو زو خو خپله دا درته وایم چې موږ ناکه د محکمې وخت ورځایه کوو پیلان زه د محکمې څخه دا خواهش کوم چې دغه رقم قضیې ته په محکمه کې اجازه ورنه کړو ولې چې قاضي صاحب دا خو کمه قضیه نه ده مننه قاضي صاحب قاضي صاحب زه خبر یم چې د محکمې وخت ډېر مهم دی نو په دې خاطر د اوږدو خبرو پر ځای زه محکمې ته یو شی ورښکاره کوم دا واخله قاضي صاحب دا دغه موټر عکسونه دي چې د پولیسو په وینا انوج شریواستو چلوئ
او دا دغه پولیس راپور دی چې په دې کې واضح واضح لیکلی دی چې انوش شریواستو د نشي توکو سره د تیښتې هڅه کول او پولیسو هغه تعقیبوي د هغه د درولو هڅه وکړه دوه وارې اختار ورکوي او کله چې ونه درېدی نو پر هغه باندې ټکان وکړه او ځای پر ځای د هغه وژنه وسوه. قاضي صاحب، که په اصل کې انوش د پولیس څخه د تیښتې هڅه کوله نو د هغه د موټر سرعت به لږ تر لږه 100 کیلومتره و. قاضي صاحب، زه غواړم ستا فکر یوې خبرې ته واړوم. چې موټر په 100 سرعت کې روان وي نو پر هغه موټروان مرمۍ لګېدلې او هغه ځای پر ځای مړ شوی وي، نو موټر نسوای ټکرېدلی؟ نه موټر خراب سو، نه د یو شي سره وموښتئ، نه موټر ته زیان ورسېدی، بس موټر ولاړی او د سړک پر مینځ باندې ودرېدی. قاضي صاحب، زه خپل د مراجع کوونکي له طرفه څخه د هغه د غوښتنې په مطابق باید دې قضیې ته اجازه ورکول سي. مننه. د عکسو د کتلو وروسته محکمه د تعقیبېدو څخه دا معلومېږي چې د پولیس تعقیبېده او په دې اصلي پېښه کې څه نه څه خامخا سته. دا قضیې ته اجازه ورکول والا محکمه تعقیبېدو والا ته د پاتې شاهدانو د راوستو موقعه ورکوي. دا قضیه باید پر مخ ولاړه شي. مننه قاضي صاحب. د دې قضیې پرېکړه د دوشنبه په ورځ پر 10 بجې باید شروع شي. للکانې صاحبه، ته د دې استاذ یې که دا ستا استاذه ده؟ ما ته خو داسې معلومېږي چې دا انجلۍ درته ډېر لیاقت لري. مه کومندان صاحبه، نوی مټروان چې ډېر ارنګان وایي هغه دا مطلب نه چې دی به مسابقه وګټي، د هغه دپاره تجربې ته ضرورت شته. تجربه ستا و مخته ولاړه ده، ارام اوسه. کومندان یشوند ټاګور، د کومندان په وظیفه کې د قهرمان مډال. زما پښتون کې ورشار ته هیڅ خطر نشته. کومندان یشوند ټاګور، د پخوا سره لاسته راوړی عزت رزیل د خاورو سره خاورې کوي. رزیل پر ما تور لګی، پر ما، پر کومندان یشوند ټاګور باندې تور لګی. صاحب ته رزیل نه پرېږدم. ټاګور صاحب ته ګوره، ته په صد کې نه کښېنه. ته ما به صد کې راولې؟ ته ما به صد کې راولې؟ ټاګور صاحب، ټاګور صاحب، دا ته څه کوې؟ زه ستا نه پرېم. چپ که بیا کله چپ. که ته زما نه پر وای نو په دې ډکه محکمه کې به دې زما مخ تور نه وای لیدلی. هغې بې شرمې د قاضي و مخ ته پر ما تور لګوي او تا یې په پټه خوله سیل کوي. سیل نه کوي. دروغ وایي رزیل، پرېږده، دروغ وایي. صاحب هیله کوم، ایله مې که. صاحب هیله کوم، صاحب هیله کوم، صاحب هیله کوم. ما د هغو د ثبت خونه تلاشي کړل، د انجو شریواسته او د پولیسو قضیه د هر چا په نامه یوشو کړې ده. یعنی یو چا راپور غلا کړی دی او هغو ته یې ورسولی دی. و د دې مطلب دا دی چې یو چا زموږ په ماموریت کې زموږ د راپور خونې ته ورغلی، زموږ پر ضد کار کړی دی. او د دې مطلب زموږ په منځ کې یو میکروب دی. درځه. محمود وروره، ته باید څو ورځې د خپلې کورنۍ څخه لیرې اوسېږې. دا ستا د خوراک سامان او نور چانجې. ته زما فکر مه کوه، زه ستا په تکلیفو خبر یم. زه د 25 کاله څخه په دې دنده کې کار کوم. زه ډېر ښه پوهېږم چې زه څه کوم. ته ولاړ شه، ولاړ شه. مننه. ښاغلی اګنی وتری، ته د پوهنتون مدیر یې.
و انو چې واسطه استاد په پونتون کې درس ویلی و ښاغلی اګنی وتری ته محکمې ته دا ویلی سي چې په هغه شپه چې انو چې واسطه د پولیس په مقابله کې ووژل سو په هغه ورځ سهار تا هغه د پونتون سب سي اخستی و ته دا ویلی سي چې تا داسې ولي کوله ولې چې انوج د خپلو ملګرو سره لاس په لاس نیول سوی و چې شی کوله هغه زما د میزه څخه د ازموینې پارچه غلا کوله مطلب غلا کول قاضي صاحب غلا یې کول ښاغلی اګنی وترې ته محکمې ته دا ویلی سې چې هغه داسې ولې کوله د نقل دپاره یا بیا پیسې ګټل شاید هغه سې ډېر ښه ښاغلی اګنی وترې صاحبه قاضي صاحب زما دا خبره یاداشت کړه انوج سریواستو هغه د خپلو خراب کارو لپاره پیسې غوښتلې ځکه چې هغه پیسو ته ډېر ضرورت درلودلی قاضي صاحب نو په دې خاطر هغه پرچې غلا کولې د پیسو د ګټلو هڅه کوله او په دې هڅه کې ناکام سو نو په دې خاطر هغه خپله پخوانۍ لار خپله کړل د نشیي توکو خرڅول مګر کیدای سي قاضي صاحب د انوج هغه ورځ ډېره خرابه وه دا وارې هم هغه لاس په لاس ونیول سو مګر کیدای سي هغه خبر و چې هغه څومره سنګین جرم کوي نو په دې خاطر د پولیسو د دوه وارې اختاره سربیره هغه نه ودرېدی او پولیس مجبوره سول چې ټاک پر وکړي او هغه ووژل سو مننه قاضي صاحب دوا والا د شاهد څخه کومه پوښتنه کوي و قاضي صاحب ښاغلی اګنورتي ستاسو په پوهنتون کې به څونه شاګردان وي دا هغه دوه نیم زره او په دوه نیم زره کې ته هر یو ښه پېژنې بله یا رښتیا خو دا دي چې د ډېرو شاګردانو نو مانا نه جره معلوم خو انوج ستا دې پیش نه مخکې ډېر ښه پېژندی یا و ته محکمې ته د دې وجه ویلی سې ولې چې انوج د هغه شاګردانو څخه یو چې په کټ ما نه د پوهنځي ټولو شاګردانو پېژندی و ښاغلی اګنی هورتری آیا دا د انوج راپور دی بله و دی ډېر لایق شاګرد و ټول عمر یې تر نوي زیاتې نمرې وړلې په دې کې نه په سپورټ کې په فزیک کې د نسا په سیالۍ کې په هر شي کې په هر شي کې په هر شي کې هغه نمره و نو ښاغلی اګنی هورتری آیا تا داسې معلومېږي چې انوج شیواستو پر کم شاګرد د نشي توکو کاروبار کولی سوای ऑब्जेक्ट हियर माय लॉर्ड प्रोसिक्यूशन लॉयर मेरे गवाह के साथ सबूतों के आधार पर बात करने की बजाय उसे गेस करने के लिए कह रही हैं योर ऑनर डिफेंस लॉयर अपने गवाह के जरिए अनुज के कैरेक्टर के बारे में कुछ बताना चाहते हैं मैं भी वही कर रही हूं ऑब्जेक्शन ओवररूल्ड थैंक यू योर ऑनर हां तो मिस्टर अग्निहोत्री क्या आपको लगता है कि अनुज श्रीवास्तव जैसा स्टूडेंट ड्रग्स का धंधा कर सकता था I'm not sure. Point note किया जाए, my lord. Defense lawyer अनुज के खिलाफ इल्जाम लगाने के लिए जिस गवाह को लाए हैं, he's not sure. My lord, मेरा अगला गवाह है. अनुज श्रीवास्तव निजदे मुलगरी मुहिर भट्टाचार्य. वो हुआ है दबा. द कम वक्त से चित पुलिस दरापूर काफी उर कसे वेदा. वो. न द कम वक्त से टोले मामूरिया तराजे. بغیر یو نفره څوک محمود ورور محمود ورور د دوه ورځو راهیسې نه دندې ته راغلی دی او نه خپل کور ته دی پرېږده صاحبه کوچنی دی محمود ورور یوسف هغه څه کړي دي اوس مې فکر ته راغله د پولیسو د راپور کاپي د پولیسو د ماموریت څه څنګه ورکه شوه پیری اوبه دې راباندې وچښې محموده خو په تا مې نه وچښلې شراب یې څښله سګرېټ یې څکوله نسا وتتلې هغه هر څه کوله د هغه دا کارو د یوې روغتون ته هم واستوي نو قاضي صاحب هغه د خپل کارو دپاره د خپل مشر ورور سره هر ورځه پیسې نسو اخیستلی نو په دې خاطر هغه لنډه لار خپله کړل
مگر آغا خورکه خبر نوی چه ده لنده لار ده پیسو ده گتول نه ده بلکه ده وجین لنده لار ده کازی صاحب ده وجین لار مننه کازی صاحب آیا نو چستا ملگری و؟ و تر طولو گران زه ډیره خوشنه یم چې هغه بخښه غواړم آیا تا اکثره وخت د نوش سره ډیسکو ته تللې و نو آیا ته موږ ته دا ویلی سې چې یوې ډیسکو ته ستا هم زولی هلکان څونه ورځې بله سلور پنځه سوه او د ممبئی په ښار کې څونه ډیسکوګانې دي کوچنۍ مچنۍ چې یو ځای کو د هغه دوه نیم سوه کېږي یعنې د پنځو سوو د حساب څخه ستا هم زول یې چې هره ورځ 150,000 زره هلکان ډیسکو ته ځي و نو آیا تا به ټول عمر کور ته ویله تللې به بله یا نو دا معلومدار ده چې نور هلکان به هم نه ویله تلله و نو هغوی به هم د کور څخه د پیسو غوښتنه درلوده نو بیا بله یا غوښتنه مې نه درلوده په یو څه نه څه مې ګزاره کول قاضي صاحب دا خبره دې ولیکل سي چې د ممبئی په ښار کې هره ورځ تقریبا 150,000 هلکانو نجونې ډیسکو ته ځي د کورنۍ بې اجازې او هر ځای په هر رقم واده وکړي نو آیا دعوه کوونکي وکیل دا ویل غواړي چې هره ورځ 150,000 کسان چې ډیسکو ته ځي هغه د مخدره موادو کار کوي او پاتې خبره د مشر ورور په پټه شراب څښل او سګرېس کول زه دا جرم نه دا زه هندوستانۍ دود ګڼم او انوش خپل د مشر ورور عزت کوونکي والا هغه هم یو هندوستانۍ و مننه قاضي صاحب نن ورځ ډېره ښه تېره شوه ټوله دې په وویله کور ته ناراضه هغه زه ډېر کارونه لرم اول کور ته ځم او بیا محمود ورور ته د هغه ډوډۍ وروړم او هغه ته دا ورپیدم چې سبا په محکمه کې د دونو بهانو جوړولو ته ضرورت نشته اشته واوره سبا محمود رور پر وخت باندې راواله چې هغه خپله شاهدي ورکړي نو بیا زموږ د کامیابېدو مخنیوی هیڅوک نسي کولی شپه په خیر که شرم کولی هیڅ خبر نه ده زویه زړور هغه نه یي چې بیریږي نه زړور هغه یې چې بیریږي بیا هم خپل منزل ته ځان رسوي اوس به څه کوو زویه
غنی راک خدا جی صبر در کی موټر را تاسه ډیر نه وخت سو ټیکسی سوش به پنجاه روپی. نور سونه انتظار وکړه غلی پایل. تا وویل چې ته د خپل شاید نوم په محکمه کې نه اخلې او تا وویل چې ته د هغه نوم په محکمه کې پټې محکمې دام ومنل مګر ته په رښتیاګو د محکمې وخت ور ضایع کوې قاضي صاحب هیله کوم یو ګوړی نور هغه اوس استی راځي اغلی پایل دا څه روان دي ستا شاید راځي او که یا زه بخښه غواړم قاضي صاحب ناڅاپه حالات دا رقم سوه چې ما خپل شاید رانویستی چې شاهد یې راویولې قاضي صاحب چې شاهد نه یي نو محکمې ته څوک راځي دا اغلی پایل خامخا د محکمې وخت ور ضایع کوي او د درې زتارو خلکو پر عزت باندې لوشي پاشي هیله کوم قاضي صاحب موږ ته د خپلې خبرې د ثابتېدو دپاره یوه موقع راکړه سمه ده اغلی پایل خدا به ستا اخري موقعه وي د راروان تاریخه پورې که تا پخه شواهد رانه وړل پرېکړه به د مجرمانو په ګټه وسي زه دا قضیه پر مخ نه بیایم چی شي دا قضیه زه پر مخ نه بیایم دا ته څنګه خبرې کوې آدیتیا د خپل ورور د عزت د ژغورلو لپاره نور به د څومره خلکو ژوند اخلمه آدیتیا تا د هیچا ژوند نه دی اخیستی محمود ورور خو محمود ورور ما ووژئ نه ما هغه شهیدۍ ته مجبورولی او نه به هغو دی وژلی وای زما د لاسه د هغه میرمن کونډه سوه زما د لاسه د هغه کوچنیان یتیمان سول مګر خو اوس په زما د لاسه د هیچا ژوند نه ځي زه دا قضیه پر مخ نسم بیولی فایل دا قضیه زه پر مخ نسم بیولی نسم بیولی بس نسم بیولی بس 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 آدیتیا د محمود رو قاتل ته نه یې هغه دی چې دا نور ژوند یې هم واخیست ته خو نړۍ ته د رښتیا ویلو هڅه کوې مجرمان خو هغه خلک دي چې د رښتیا د پټېدو هڅه کوي دا جنګ به ته پر مخ بیایې دا قضیه ته باید وګټې هیڅ فایده نه کوي د محمود ورور سره سره هر څه ختم سوله زموږ ټول امیدونه ختم سول
ټولو میدونه ختم سوي نه دي آدتیا. یو امید لرو چې اوس هم دا قضیه موږ ته راګټلی سي. تاسې ولیدله د هغه پیښې وروسته د دې داسې حالت سو. ما خو دا نوج عکس ورسرې کوي، مګر دا ټوله ورځ د هغه په اړه فکر کوي. ټوله شپه ویښه وي او که خوب هم ورسي نو وبیریږي را کښینې. که څوک په لوړ آواز خبرې وکړي نو دا وبیریږي. خپل په کور کې تلویزیون نسو چلندولی. زه نه غواړم چې دا داسې یو شی وګوري چې دې ته نوج ور په یاد سي او تاسې محکمې ته د دې د بېولو خبره کوئ. تاسې ګورئ موږ پر فل حال باندې پرېږدي. زه ستاسو څخه هیله کوم او آینده تاسو دلته مه راځئ. پلاره زه محکمې ته ځم. خو زویا، ډاکټر ته د تلو راتلو څخه منع کړې که چیرې په ما به څه وسي؟ لږ تر لږه خو به زه مړه شم. دا نوج د تاکه څخه وروسته هغسې هم زه نو چیرې ژوندی یم؟ وروره، دا نوج د قاتلانو سزا ورکولو ته زه ستا سره یم. مننه آغلی پایل، ته خپل شاهد راویستلی سي. سمه ده قاضي صاحب، زما شاهد ده آغلی رومانا. زه بیریږم وروره. په تا به هیڅ نه کیږي، زه خو یم. په تا به هیڅ نه کیږي، فقط د هغو خواته مه ګوره. سمه ده. رښتیا وایم د رښتیا نه بغیر زه نور هیڅ. رومانا ته بیریږم، فقط زما خواته وګوره. رومانا زما خواته وګوره چې زه پوښتنه څخه کوم، فقط هغه جواب راکړه. موږ باید د نوج قاتلانو سزا ورکړو. سمه ده. د نومبر پر 9 ماښام آیا ته د نوج سره وې؟ هو. چیرې؟ هغه زما کور ته راغلی و. بیا موږ د باندې ولاړو. د هغه وروسته څه وسول؟ د پولیسو ماموریت ته مګر ولې؟ وای رمانا، ووایه. و څه وسول د پولیسو په ماموریت کې؟ رمانا زما خواته وګوره، بیریږمه. رمانا دلته وګوره، بیریږمه. په هغه شپه داسې کومه خبره وسوه چې تا او نوج د پولیسو ماموریت ته بوتلاست؟ در په یاد یې که رمانا؟ ووایه. انوج او زه په موټر کې ناست وو او خبرې مو کولې. هغه ډېر خوابدی و. هغه څه ویل؟ ویل یې چې د خپل وروره سره ډېره مینه کوي. هغه ته یې ښه خوند نه کوي ور چې د خپل وروره سره یې جنګ وکړي. ما
ما د هغه د پوهېدو هڅه کول. هغه وخت هغه کسان راغله. کوم کسان؟ موږ یې د پولیسو ماموریت ته بوتلو. او هلته څه؟ هلته وایو دا نوچ سره. پانوجه څه وکړل هغو دا نوچ سره؟ ګوره مونه، ته په محکمه کې ولاړې، هر څه چې وایې واضح وایه، بیرېږه مه. دا نوچ سره څه وکړله؟ ګوره مونه، وایه دا نوچ سره څه وکړله؟ اوه، لیسانس راکوم. لیسانس او د موټر جوای سیر انوج دې نه پستنګۍ نه جوړې لرې. دی خو مړ شو صاحبه. انوج دی ووژی، ما به هم نه پرېږدي. نه به مې پرېږدي. رمونا، ته زما خبره واوره، په تا باندې هیڅوک څه نه کوي. رمونا، ته عدالت کی کاروائی لنچ بریک ضروری ورستا پیل کو رمونا تا دا کور تا بوزا، زتا تا ورستا تلیفون کوم. قاضی صاحب، زما شاهد دا پرا خبر مخ کیو لاده. دلی یو چو کسان ولدل او دیر زیادتا و بیرده، مگر د تک نمخ کې دوه کسانو منی واخسل چې د نوش قاتلان دي. اعتراض لرم قاضي صاحب، دا زما مراجعه کوونکو ته د قاتلانو ویلو هڅه کوي. ولې چې دې داسې یو شاهد رانه وستئ چې د هغه څه دا معلومه سي چې زما مراجعه کوونکي قاتلان دي؟ ځکه چې هغه شاهد زما د پوښتنې د مخه د محکمې څخه وتښتېدل. قاضي صاحب، زه یو بل داسې شاهد راغواړم چې د هغه څخه اغلې پایل ارقام پوښتنه کولی سي. هغه به د هرې پوښتنې جواب ورکړي، خو هغه به د محکمې څخه تښتي نه. زما راتلونکی شاهد دی ډاکټر ام کې پنسل، چې په ججه روغتون کې د اعصابو متخصص دی. ډاکټر بنسله، آیا ته محکمې ته دا ویلی سي چې د څو کالو څخه ته د داسې ناروغانو علاج کوې چې د اعصابو د خوا کمزوره وي؟ بله، دا لس دولس کال څخه. لس دولس کال څخه دا مطلب چې ته ډېره تجربه لرې. رمونا، ته پېژنې هغه چې ستا مریضه وه؟ بله، و هغه ماته د تداوۍ لپاره راتلله، او کوم وخت چې د هغې د ملګري وژنه وسوه دا ډېره غمجنه ګرځېدل. غمجنه ګرځېدل، د دې دا مطلب دی؟ د هغې غمجنچا د هغې اعصابو ته تللې وه، نو په دې خاطر د هغې پلار تا ته د علاج لپاره دروستل. دغسې نه ده؟ و هغې خپل حافظه د لاس ور کړې وه. حافظه یې د لاس ور کړې وه، د دې دا مطلب؟ که موږ چیرې دې ته د دواخانې یا د معایناتو په ژبه ووایو چې هغه د اعصابو د خوا کمزورې وه. ته ښه وایه. ډېر ښه وایې قاضي صاحب. دغه اغلې وکیله یو عصابي نجلۍ راوستل، او د دې قضیې رنګ ور اړوي قاضي صاحب. یوه دغسې نجلۍ چې د خپل ملګري د وژنې وروسته د هر شي فکر کولی سي، هر رقم کیسه جوړولی سي. خو زموږ اغلی پایل وکیله باید په دې پوه سي چې محکمه پر کیسو باندې نه، پر زورورو شواهدو باندې باور کوي. نو په دې خاطر قاضي صاحب، زه د محکمې څخه دا غوښتنه کوم چې زما مراجعه کوونکي د بې ځایه پریشانه کولو پر ځای دا قضیه دې دلې ختمه سي. دعوا کوونکي چې کوم شواهد یې راوړل، هغه یشوند ټاکور او د هغه دوو ملګرو ته موږ مجرمان نسو ویلی. پیلان دا محکمه دا قضیه دلی ختموي. دوی درې په عزت ایله کوي. ته ګوره، د سپي په غفا باندې پیل نه درېږي.
پریکړه وسوه وسوه شیدې شیدې او بو بسوې او که رښتیا درته وایم زه په دې کار کې د هیچا څه شکایت نه لرم او د هغه چا څه هم نه چې زموږ پر دې پاک یونې پارم باندې د لوشو پاشلو هڅه وکړه او رښتیا خو دا دي چې زما داسې خلکو ته درد نه راځي زړه مې پر سوځي خپل د کشر وجه ساته چې هر یو ګوري درد ورتلای سي خو هغه خو کشر ور لږ زوی ډیر وو او زوی چې هر څومره ذل هم یې خو د مور و پلار نازولی دا ته څه کوې؟ یو ورځ ما د یو خوراکي دپاره خپله وسطه غورځولې وه نن یې د یو خوراکي دپاره بېرته پورته کړم. آدیتیا ته زما خبره واوره، موږ به غټې محکمې ته ولاړ شو، دا نورو محکمو ته به ولاړ شو، موږ ته به انصاف راکړې. څوک به موږ ته انصاف راکړې؟ څوک به یې راکړې؟ یو وژل شوی ساتونکی، یو بیارندکې نجلۍ، یو تښتندوکی ساتونکی او که یو نیمګړی خپلوي. زما د ورور د انصاف دپاره دا هر څه ډېر نه دي پایل. د ځانه لیونۍ مه جوړوه، ته دا وخت په صد کې نه یې. تا خو زما په لاس کې توفانچه لیده ها؟ یو ورځ مې یو سړی ونه وژي ستا عزت کم شو. نن خو زه ځم یوه جنګ ته، هغه هم د خپل ورور دپاره. نن ته ولې ما دروې؟ ولې چې زه غلطه وم؟ نن ته غلط یې. د هغې غلطۍ دپاره ما ته پله د لاسه ورکړې، دوه مارې د لاسه نور کومه. آدیتیا په ما لږ باور وکړه. دا نوش قاتلان به زه خامخا در ته وخیژوم، مګر تر هغه وخته پرې ته یو څه وڅښمه. سکمل سکمل سکمل، تر دننه خو مې دغه کوله، ذلیل یې کړم او د دنې څخه بې طرفه کړم. هغه ما وزغمله، د چا سره چې ما ډېره مینه درلودل هغه زه پر نیمه لار پرېښولم، ومې زغمل. زما پر ورور یې تور وتړی او د سپي پرکه مې ووژئ، هغه مې هم وزغمل. په کومو لاسو چې ما غټ کړئ په هغه لاسو مې د ده جسد ته ور واچوئ، هغه مې هم وزغمل. مګر اوس اوس چې زه د خپل ورور قاتلان آزاد وینم دا زه نسم زغملی. کومو خلکو چې زما انوج را ووژئ زه به د هغو ژوند واخلمه. آدیتیا ته زما خبره واوره، ته په ځای نه پوهېږه. آدیتیا ودرېږه، آدیتیا مه ځه. آدیتیا زما خبره واوره، ته ودرېږه. ارمان بوکی، ډیر ارمان بوکی، د کوم ماموریت سره چې تا زه راوستلم که مې هلته بوتلې ومینوالې نو زما نوم به هم ټاکور نه وي. غاپه مه. Thank you.
سایم که معلومات ستا؟ سایم حسن وشتا منزل کنی تاسو درن نمولی نورزوی؟ سایم میریجو چه آقود رو تا توان رو نرسیم میشرا؟ بلی سایم سایم تا دا غصر دا خبور کولو اتسا وکڑا؟ اموکڑا خواقا دا چانسر خبور کولو تا ماندان ننی دا اشوان تلپون تا زنگ روه سامن وای کماندان ادیتیا ادیتیا تا گوره تو چی ارد سکه غلط که تا زما خبره واره تا هم وز دستی آقا دره پریش ده اولانج را تاسا زستاس رجمن کوم پا تا با ایس نکیجی پا ما چی سکه دل حقا خواس ول وز واری دا دوی دی تر کوم وقتا چی دوی زما دا ورور جرم که بل نکده دی بدلیه و سیجه دا زانه لیوانه مجوره ادیتیا تا گوره محکمه خپل پریکړه وکړه او څوک هیڅ نسی کولای محکمه چې څو ویل هغه نیمه رښتیا وه پوره رښتیا زه دوی د خولې څخه اورېدل غواړم ته په خبرې ته د څلورو خواسه ماسره سوې ته پوسوې او که تا چیرې که چیرې ستا یوه سرچیرې تعمیر ته د راننوتو هڅه وکړل نو د هغه د مرګ مسؤوله به ته आदित को मैंने ट्रेन किया है और मैं जानता हूं कि जब तक वो एसीपी और उसके साथी उसकी बात नहीं मान लेते वो तीन तो क्या पूरी पुलिस फोर्स भी उसका कुछ नहीं लेकिन पापा को लोग उसके सामने झुकेंगे फौजी अपनी जिद पर आ जाए तो दुश्मन देश का झंडा झुका सकता है और फिर ये तो तीन पुलिस वाले हैं वो पुलिस वाले जिन्होंने उसके भाई का खून किया है پر دغه باندې ولیکه چې انوس شریواستو بې ګناه دی او تا د دوی دوه په ګډون هغه ووژي لیونۍ سوی لیونۍ سوی ته زه د یوې دقیقې دپاره بې ومنو چې ما خپله ګناه قبوله کړه او ستا پر دې کاغذانو مې لاسلیک وکړ تا ته څنګه معلومېږ چې زه په دار سم او وی ټوله دنیا ته معلومه ده چې تا موږ بندیان کړي یو او ستا په لاس کې د توپنچا دنیا ته به معلومه سي چې تا دا خبرې په موږ په زور وکړلې پر ما باندې امرونه بند که او د ځان فکر دې وکړه ګوره راغله ستا پلران ای دادا سکه ها سکه ته که بیا دا تیروتنه وسول نو زه به دوی یو یو کم او دوی یو یو کم او لانجې به درواچوم ادیتیا ټلیفون مه بندوه ستا سره یو څوک خبرې کول غواړي ادیتیا زه خبرې کوم پایل ته نو دوی اوس تا د وسلې په توګه استعمالوي زه خپل په خوښه راغلم ادیتیا زه تا ته زه دا جنگ د خپل ورور د تور د سپینولو لپاره کوم او دا به زه کوم که مې ژوند لاړ سي او که مې د یو چا ژوند واخیستی در تا خو ډیره پوه ستا ملګرې ده د هغې خبره ومنه او دواړه لاسونه پورته که د پولیسو مخ ته ځان تسلیم که کیدای سي چې ته وژغورل سي د کومو خلکو سره چې ته ځان اچې هغه ځانګړي پوځیان دي هغه دلته د راتګ دپاره وایي هم راتلی سي Thank you.
کوم وخت چې تاسو خپل جرم قبول نکوي تاسو د پولیسو به دغه حل وي. راته ووایه رښتیا څه دي؟ دا ته څه کوې؟ که دې موږ ووژلو ته به هم ژوندی پاتې نه شې. زه د خپل ژوند پروا نه لرم، خو ته اخر ځل فکر وکړه، خپل جرم قبولوې او که یا؟ پرېږده ما، پرېږده ما. وستا واری دی زما هیڅ تېروتنه نه ده صاحب. هغه خو څنګه چې کومندان صاحب را ته وویل هغسې موږ وکړه، خو ستا ورور ته موال ډېر ورکړله. هغه خو وروره مړ شو د پولیس په مبریت. دا ته څه وایې؟ اصحاب دې خراب شوي دي ستا؟ ما ویلو ته پرېږده صاحب، تا نه ولیدی چې ادب یې څنګه وویشتی؟ او بیا کومندان صاحب انجلۍ ته وویل چې د ځانه سره یې بوځه. په دوهم موټر کې موږ د شاپه پسې وو، او بیا د ده په وینا موږ په کوچنۍ مقابله کې موږ پر هغه ټکان وکړله. ده ټکان پر وکړه صاحبه. هغه خو بېګناه وو صاحبه، بېګناه وو. اوس زه ولاړ شم. ادیتیا زه ستا سره لیدل غواړم. دا وخت زه د هیچا سره لیدل نه غواړم. ادیتیا هیله کوم، زه فقط ستا سره خبرې کول غواړم. تا ته نږدې درتلل غواړم، هیله کوم فقط یو وارې. سمه ده، زه لفټ لاندې دراستوم. سمه، ستا کار خلاص وو اغلی پایل، اغلی بوزه. سمه ده. دا ته څه کوې؟ هیله کوم. تا زه استعمال کړلم؟ تا د تیا دوکان سر کوله کومندان صاحب. زه بخښه غواړم کومندان صاحب. هنه کوم تم لاړه صاحب. ته ګوره ما موژنه، زه به تا ته هر څه رښتیا ووایم. ایسته صاحب. ما وژلی یو، ما وژلی یو ستا ورور. ته څه به وکړې؟ ته څه به وکړې؟ ژبه یې ډېره چلېدل درزل، خوله مې ورباندې کړه د هغه خوله. په ولو ولو مې هغه رزل ووژي. د سړک پر مابینځ باندې مې دوهم وارې ټکان پر وکړه پر رزل. په محکمه کې به دا څوک ووایي؟ محمود رورک خو موږ ووژي، یا دفتا ووژي، او پاته ساوند شو. شاده پاته تسبه، تا خو به زه ووژنم. صاحبه د ساون او یادب زما وخت ووژل، او دوی ما هم وژني. ویوله صاحبه،
وی مولا ما هیڅوک نه دی وژلی دروغ وای صاحب د زما د سترګو په وړاندې یاد وافسان وژله دروغ وای صاحب دی صاحب ما ته ولې دغه وخت راکه زه تا ته یو شی درښکاره کوم سمه ده دی لکی ما خو یاده و نه وژی خود ده ساون زما د سترګو په وړاندې ووژی اصحاب دي خراب سوي ديستا ده تکان وکړه ده تکان پر وکړه صاحب کومندان صاحب ما قانون په خپل لاسو کې نه اخستی کومې دی وجلای نو ما به وخت لا وجل وای ما چې هر څه کړی دي ما د انوج د بیګنا ثابتول لپاره کړی دي دوی ته په سزا ورکول سر خو انوج بیرته راتلای نسی خو ډیر بې ګناه به وژغورل سي دوی به د هرې ګناه سزا وویني او ستا ورور انوج بې ګناه به ثابت سي دی بوځئ نورځه